یوه میاشت په ټلیفون ماته یو سړي کنځلې کولې، یو میاشت. او چې رنګ به راغی او ما به ټلیفون اوچت کو، ستا ښځه، ستا لور، ستا بچی، د خنزیر بچی یا د پلانی بچی، ما به ورته ویل جزاک الله. دا څوک پاگل دی؟ یو میاشت د هغه زړه وچاودو، او ټلیفون به اوچت کو، زه دوراني خبرې کوم، او ستا ښځه، ستا لور، ستا پلانی، ستا پلانی، په ما به ټلیفون بند. پروسه کال نه بل کالې هغه سړی راغی ما ته، دمره ګیری وه، او راتلو سره زما په دې خپو کې سر کېښود. مالې ولې څه چل دی، څوک یې؟ جاړي جاړي جاړي، ما ته وایي زه هغه دوراني یم چې تا ته به مې په ټلیفون کنځلې کولې. نو په بینچ مې کېنولو. نو مال ظالمه ولې ما تا سره څه بد کړي؟ ویل خدای زما د ښځې دین دنیا خراب کا، هغې ستا په کیسټ کې د ښځو بد اورېدلي وو چې دا ښځې بار بربنډې ګرځي. ویل هغې غوسه کړی وما، نو تا ته به په غوسه به یې چې کړم به تا ته به مې کنځلې وکړې. پوه شوې؟ هغې ویلې غوسه کړی وما، نو ویلې بس تا ته به مې کنځلې وکړې. اوس هغه ویلې 24 ګنټې جاړي او خدای ته په سجده پرته یي چې دا مونږ د سره څه وکړه او دا ده څه وکړه. د ده خو هغه د کیسټ خبره رښتیا شوه چې ده په کیسټ کې ویلي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به چا کنځلې وکړې نو هغه به ورته دعا کوله، سلام ان پر کې جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. دا خبره خو رښتیا شوه. نو بس زه په تبلیغ کې لګېدلی یم، او اوس د چیلې نه رالم او تا ته رالم چې ما ته معافي وکړه. مال په خدای قسم چې په کم ټایم به تا کنځلې وکړې او ما به ټلیفون بند کړو نو ما به ته معاف کړې. خو چې تا به کنځلې وکړې او ما به ټلیفون بند کړو نو ما به ته معاف کړې. ما هغه وخت نه معاف کړې. اوس کله کله راځي د کبابیانو پول سره اوسېږي، نو دمره ګیره ده او تسبیح ورسره یو ما ته راشي بس په جړا شي. نو زما عزیزانو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او د سړی د طائف په ښار کې ماشومانو ته کفار وویلې چې ولې یې په کاڼو دا لیونی دی، او ماشومانو په کاڼو وویشتو او پڼې مبارکې د وینو ډکې شوې، او جبرائیل علیه السلام راغی چې حکم کوه چې دا طائف پې په بله واړو. هغه ویل یا الله په ما یې د کاڼو باران وکړو، ته پې د رحمت باران وکړو. مسلمان دې ته وایي ښه، اسلام دې ته وایي چې په ما یې د کاڼو باران وکړو، خدای ته پې د دې بدل کې د رحمت باران وکړو. الحمدلله د خدای بارها شکرونه دي، تر کافي حده پورې خدای پې توفیق را کړی دی. تاسو د دې محلې خلق یې 28 کاله زما دې مالت کې وشو، په 28 کاله کې زما ترخه خبره چا سره شوې ده؟